دا اوو کالونا دا ٹینڈر دا افسران زمونگ دا خان دا مشین پا غاڑا کی لکا دا گلونو دا ہارا چھائی ہائی پوچھ دے بازے بازے بدماشانو تا اگورم کڈا نما تا دا بدماشان کمو دا باڑی دا بس کلینڈران زیاد کاری زکا جی دی سورلے پا زور بس تا خیچائی نن سبا چی سوک زوراور وی امو داغی اختر وی نن بدا خیر ازمونگا نی دا دی تینجر امبر سی خوری او دشمن دے گسی خوری گسی بدماشی خود اربازی پا میراث کی رسی دلی دا زکا خورا تا دا ٹول پختون خوا خاندانی بدماش وی اوه دا بدماشی گوره در جا دا واس کار نده تو دا اخوا دی خوا بدماشان خو زما پا اجرکی چی لمنده که یا وی زور همیشه زور ور کهی کم زوره نه او بیا ما سر خود بدماشه آغا لاتینده تیلے ور لڑکم نو بیا برک کئی بیا دیر خلق تھرک تھرک کئی کم نچی میدان کی سر خطا شی نو پتنانی آشی دار بازی دا مٹ زور او دا مشین اور نخو دا طول دنیا خبر دا زکا خوبیم دا پختونخوا دا خړې خاورې اسمرېږې ما زه اربازې یم توبه خدایه توبه د نامې نه دې زار شم چې دا پو کاڼی ځان ته پو باندې شیروي او دا ځینې سړی ځان ته شیروي نو ما له ډېره خندا راځي دا بدماشی پا کگا ٹوپ ہے او پا کنڈ بریتو کی دے کنا دی خار ہر سڑے با بدماش وے خانا خو بدماشی دا مٹو پا زور کی گی او دا مشین پا اور کی گی پا اور